مثبت مثبت روان پر مخت گنا دا وطن کارونا دا وطن اور بلکی اگدو ہر رنگ گلونا دا وطن کارونا دا وطن اور بلکی اگدو ہر رنگ گلونا دا وطن کارونا دا وطن قدرمن او درنو لیدونکو په دې خار هندار خبرونه کې راغلی یو د پاسپورت ریاست ته اوس الحمدلله او ډیر زیات اسانی راغلی ان تر یوې ورځې پورې اسانی پکې راغلی ده بسیار جای خوشحالی ہے که از سرگردانی های مردم کم میشه وقت مردم کمتر ضایع میشه یو ادوان مختنه پیغام دغه د پاسپورت چاري الحمدلله بيخي عادي حالت راغلي دي د کولای سي پي اون کي خپل پاسپورت واخلي مراجعین سی دوی ورځې اله درې ورځې ورسته دای هغه خپل پوسټخانه چې د انتخاب کړی ده خپل پاسپورت ترلاسه کوي پاسپورت کارونه څومره په تیزوالي روان پاسپورت کارکونکو ډیره مننه ډیره شکریا او کار ډیر ښه روان ده دیروز ثبت نام کردیم ثبت نام امروز ما بایومتریک خواست اومدیم صبح اومده بودیم دیگه تانوز انشاءالله خلاص میشه روزانه دیگه متفاوت از کارمندایی که کار میکنن ما خود ما فعلا کار میکنیم روز 100 نفر 120 نفر کار میکنیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنی دونکو ستړي ماشه وخت مو په خیر د ژوند چارې مو نیکمرغه تاسو د ملي رادیو تلویزیون لپاره د ښار هندار خبرونه ګورئ او زه محمد عمران بهادر مو په دې ښار هندار خبرونه کې کوربتوب کوم قدرمن او درنو لیدونکو په دې ښار هندار خبرونه کې راغلی یو د پاسپورت ریاست ته تر څو د دوی فعالیتونه تاسو ته په دې ښار هندار خبرونه کې در ورسوو هیله ده تر پای ملتیا وکړئ ښار هنداره د پاسپورت له لور ریاست څخه مه هیروئ د پاسپورت ریاست چې د هیواد له بنسټیزو ادارو څخه شمیرل کیږي چې د هیواد د هویت ښودلو په موخه هیوادوال په بهر کې کاروي په دې وروستیو کې یادې ادارې کارونه په داسې ډول روان دي چې هیوادوال ورته خوښ او یاد ریاست د خپلو کارونو د چټکتیا په موخه څو نورې برخې هم د کابل په بیلابیلو سیمو کې فعالی کړي دي د پاسپورت ریاست په هکله لا نور څه په دې ښار هنداره خپرونه کې وګورئ در تو چې د پاسپورت د پروسې یا د پاسپورت د پروسې په پرمختګ په اړه کوم څه تاسو درته ولیدل اولا ماشاءالله اوس رش ډېر کم سوی ده کارمندان یې زیات کړي دي او نورې څانګې هم ورسره اضافه کړي دي نو له همدغه عمله دلته رش هم کم سوی بیروبار کم سوی دی اوس دومره نوبت زر راځي انشاءالله په 100-200 کې مکمل کار خلاصیږي د تیر په پرتله چې اوس څه توپیر وینې مخکې خو د پاسپورت اخیستی اوس تمدیدی دپاره راغلی نو د تیر په پرتله اوس څه توپیر دی نو مخکې والله مونږ شپې درته کولی ورته شپې راتللو 2 بجې شپې 1 بجې شپې راتللو نوبت به ونیو قطار کې ودرېدلو نو اوس په سهولت باندې عادي حالت باندې راشي دلته 100-200 ټول مکمل بایومیټریکه پورې خلاصیږي او بس درېیمه ورځ پاسپورټ درکوي د ژوند په خوشحالۍ کې مې لومړۍ خوشحالي همدا ده چې د پاسپورټ د ریاست څخه ډېر زیات خوشحاله یم وجه دا ده چې زه خپل ځان کینسر مریض لرم کینسر مریض لرم یم د ننګرهار د بټي کوټ د ولسوالۍ او نن د هلته مشکل ورته چې دغه مخکې بچو هغه د پرچو باندې بتلو پرچو باندې مطلب دغه کینسر دپاره بیکار ته راکوه او ریپرشیټ به راکوه خو هغه نه اوس په پاسپورټ باندې ځو مخکې خو د پاسپورټ اخیستلو د پروسه چې وه ډېره ځنډنۍ وه مطلب تکلیف پکې ډېر و خو اوس الحمدلله او ډېر زیات اسانی راغلی ان تر یوې ورځې پورې اسانی پکې راغلی ده سلام علیکم ورور سلام علیکم ورور جوړه ستړی ماشي سلامات اوسې ورور تاسو نوم زما نوم سرشار دی ډېر ښه سرشار جان د کوم ځای نه راغلی پاسپورت د فاریاب راغلی ما ډېر ښه فاریاب نه راغلی پاسپورت کارونه څنګه راغلی والله اوس خو تر پخوا ډېر شدی وروره مخ ته پلان موږ راغلی او پاسپورت مو کړی او ډېر عمر ټول لاس ورځې 15 ورځې بل په کابل کې منتظر و ولی اوس خدای شکر په یوې ورځې کې بس 2 ورځې کار جوړ دی بس ډېر ښه یعنی څه وخت دې نوملیکنه ورته وکړه چې اوس انشاءالله پاسپورت والله ما پرون ثبت نام کړی و دا نن په نوبت کې بایومتریک و خلاص دی کار مو د خیر سره څومره خوښ دی یو ځوان په توګه چې پاسپورت دومره ژر اخلي او خپل هغه ډېر خوشحاله دی دولت سره چې ګرد خلک داسې منظم وي کارونه مو د ټولو ژر خلاصیږي د خیر سره
کوم پیغام هیوادوال ته لری کوم ولای هیوادوالو د خیر چې پاسپورت راځي چې پرځای کې اس نظم رعایت کې چې پرځای کې خپل حق ته ګوري د بل حق ته ګوري بس جوړه خوشاله وسی ډیره مننه کوم جوړه وسی قربان ریښتیا هم درنو هیوادوالو کله چې مونږ یو ادارې ته ځو باید دغه د نوبت اصول مونږ تاسو ډیر ښه مراعات کړو ترڅو وکولای شو چې هغه کارونه په ښه شکل سره مخته ولاړ شي او ستونزې پېښ نه شي قدم لیدونکو د خبرونه په دې برخه کې ولاند د عمل لرو سره وسی سړی ماشه ایستاسو نوم مجیب رحمان قریشی است. دیت قریشی صاحب درته وای چې څنګه د پروسه د هوادوال خدمت کې بوختی څومره خوشاله یې؟ والا خوشاله سم چې عارف فاميلي کې پروسه دغه بسیار خوب پیش میره دغه بابا مسئول بایومتریک تیم با بایومتریک میګنه. بسیار خوب. چی قطه تفاوت مده از لحاظ کې پیش چی رقم دال چی؟ فضل خدا تفاوتات زیات اومده دغه فعلا پروسه بسیار به شکل عادی پیش با پیش میره بسیار بیربار نیست تا سابق خواره بسیار پروسه بسیار به فکر عادی آلی روزانه چند نفر خواهد بایومتریک شواده جا؟ روزانه دیگه متفاوت از کارمندایی که کار میکنن ما خود ما فعلا کار میکنیم روز 100 نفر 120 نفر کار میکنیم یعنی تا خود 120 نفر یک تن تشکر خیر بیم خیر بشی بدر قدرمن لیدونکو دا هغه ځای دی چې دلته د بایومتریک پروسه مخته وړل کی یو تن هیوادوال دی چې بایومتریک کړي سلام علیکم خوب هستین بخیر هستین بخیر هستین مزایم شما شدم بخشش باشه نام شما شما کوم یعقوب ولد محمد است او از کجا آمدی بخیر از دایکنده آمدی خب ایره بگوین که علی پروسه تایجه تای کدی چطور بود کار خوب بود خیلی خوب بود چی وخت ثبت نام کده بودی ما دو روز پیش ثبت نام کده بودم دو روز پیش تا علی پاسپورت میگیری بابا علی پاسپورت میگیرم بایومتریک میشه چقدر یک احساس خوشی میگی کارات پیش میره احساس خوشی میکنم کارونه زو تر پیش مرنه قدر من لیدونکو لکه څنګه چې تاسو وینئ هر شخص په مغ چوکۍ ناست دی هغه بایومتریک ځان بایومتریک کوي دلته بده بل هیوادوال سره خبرې وکړو سلام علیکم سلام علیکم خوب هستین بخیر نام شما اسدالله اسدالله از کجا آمدی بخیر از ولایت غور از ولایت غور آمدی چند روز پیش آمدی یا امروز آمدی امروز اول است اینجا امروز اول است تو بایومتریک رسیدی بخیر آ بخیر خوب از کجا شروع کردی تا اینجا رسیدی بخیر من صبح اومدم رفتم اول چی احکام خوب بسیار خوب در چند وقت چقدر مدت احکام گرفتی؟ نیم ساعت طول کشت خوب نیم ساعت باز کجا آمدی؟ بعدش رفتم بانک پول پرداخت کردم خوب بسیار خوب آمدم اینجا بایومتریک خوب بایومتریک یعنی تا اینجا پروسه را دیدی چقدر یک احساس خوشی میکدی کارهایت زود پیش میره؟ والله بسیار خوب است خیلی زیاد خوب است سلام سلامش خیر است من را خوش آمد استاد نوم دوست محمد کدی کوم زاین را غلای بخیر مکابل نه دیر کار څنګه و کارونه تر دیدم الحمدلله ټیک ټاک ټول سہولت دیر کار څو وخت ورته نوم لیکنه کړی و گئی زرالو گئی کیا سحر سحر رالو ان شاء الله کار ته خلاص دیر کار یعنی نن د کار خلاصی بخیر کار خلاصی ان شاء الله دیر کار درته و چې په هیستي و افغان د یو هیوادوال څومره د پاسپورت کارونه ته خوښ شوی او د لیدل د نګدې څخه چې پاسپورت کارونه څومره په تیزوالي روان پاسپورت کارونه ډیر مننه ډیر شکریا او کار ډیر ښه روان ده ان شاء الله خدای پاک نور مخه کوي هستین بخیر هستین زنده باشید نام شما سید مهدی است خوب از کجا آمدی بخیر از ایران آمدی خوب پاسپورت میگیری بخیر ها بخیر تذکره گرفتم پاسپورت گرفتم کلگیش از صفر شروع کردم خوب بسیار خوب ایره بگوین که چقدر کارهایت به زودی پیش میره خیلی عالی بسیار عالی بیشتر از اون چیزی که با فکرش میکردیم پیشرفت داشت بچه ها کلگیشان زحمت کش وظیفه شناس خیلی عالی دستشون درد نکنه خوب بسیار خوب این را بگوین که چی وقت پروسه را آغاز کردی چی وقت عریضه کردی که یک پاسپورت بگیری والا ما ده سه روز کل کارش تکمیل شد که به این پروسه رسید بگیریم خوب بسیار خوب اینجا که آل این روند پاسپورت دیدی به حیث یک جوان چقدر احساس راحتی و خوشی کرد خیلی بسیار عالی احساس سرافرازی و سربلندی میکنیم در مملکت خودمان خیلی عالیه چی احساس عالی در وطن خود میکنیم خیلی بسیار احساس سربلندی و سرافرازی میکنیم خیلی چی باعث شد که آمدی والا یه چیزی اجباری است که باید پاسپورت و تذکره رو باید داشته باشیم باید گفتم یه چیزی است که باید حتما همراهمون باشه که
نباشه نمیشه. خوب، بسیار خوب. خیر ببینید، تشکر. سلامت باشید. تشکر فراوان از مسئولین و بزرگان دارید. زنده باشید. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب نام شما؟ سرفراز. از کجا آمدی بخیر؟ از بغلان. از بغلان آمدی؟ بله. بایومتریک شدی بخیر؟ بله، بایومتریک شدم. وقتی که 60 ماندی برای بایومتریک شدی چقدر خوش بودی؟ خیلی خوش بودم. سر کار ما اجرا شد. حالا چه کارهای پاسپورت دی از چی وقت شروع صبح شروع کردی؟ از صبح شروع کردم. تا اینجا که رسیدی چقدر پیشرفت دیدی؟ یعنی یک روز است. خب، یک روز پاسپورت میگیریم. پاسپورت میگیرم خیلی بسیار خوب. اینجا بایومتریک شی پس از این چقدر مرحلهش مانده؟ یک مرحله دیگه مانده. تو خیر ببینید، تشکر. بخیر باشه. سلام علیکم. علیکم سلام. سلام از ماست. نام شما؟ حجت الله یوسفی. از کجا آمدی بخیر؟ از کابل هستیم. دمی کابل بودیم آمدیم. بسیار خوب. چی وقت ثبت نام کردی؟ حالی چی پروسه چطور؟ یک روز پیش ثبت نام کردیم. دیگه پروسه بسیار خوب است. آمدیم نوبتی با بایومتریک ماست. بسیار خوب. امروز بخیر انشاءالله پاسپورت میگیری؟ امروز که نه، امروز فقط با بایومتریک اینا تمام میشه. دیگر روزی که مراجعه میکنیم به پستخانه پاسپورت فرستاده میشه. در ذهنت چی بود؟ کی رقم پروسه تیز شده؟ در ذهنت چی بود؟ والله در ذهن ما که یک چیزی نبود که پروسه به قصری انجام شوه، ولی خدا رو شکر که بسیار خوب شده و با خیلی زودتر از چیزی که توقع داشتیم انجام شد. بسیار خوب. تشکر. خیر. تشکر از شما. خدا. السلام علیکم. و علیکم السلام. روز سلام مش. الحمدلله. محمد الله. کدیکم زاین را غلی. ولاد قندوس نه. کدیر که مریضان در سر دیو کنه. مریضان دامورم مریض در سر دیو. پاسپورت ورتا وقت دو وقت پروسه سمره مخته لري. ماشاءالله د اسلامي امارات پروسه ډیره خوندوره ده، ډیره په شفاف او توګه باندې هیڅ نو مشکل نسته او هر هغه تر رسیدګي کوي. ډیر قدر ته وایا چې څو وخت د پاسپورت لپاره نوملیکنه کړی او اوس نو په څو وخت نو وتر ورسې. تقریبا ما خو پاسپورت نوملیکنه یعنی مخکې کړی و اوس او نو اوس پاسپورت راور ته د تازه نو وتر ورسې. تر بایومتریک پورې راور رسیدلې څومره پروسه شفاف او څومره ورته خوښ وي؟ یعنی ډیر خوښ، یعنی دومره خوښ چې لا ده وته. د مریض احترام په څه ډول سره ډیر، یعنی دون مریض خو دون احترام کوي چې بیخي لاندازي وته. درنو لیدونکو، تاسو د پاسپورت ریاست څخه د دوی هغه کړنې او د هیوادوالو خدمت تاسو وینئ. زما سره په څنګ کې د همدې برخې مدیر صاحب چې بایومتریک برخې مدیر دی، زما سره په څنګ کې ناست دی، ورسره به خبرې اترې کوو که څه هم دی مصروف هم دی. مدیر صاحب ستړی مه شي، وخت مو په خیر که لیدونکو ته په خپله ژبه ځان معرفي کړئ. مننه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. زما نوم چې دی حبیب الله حکمل دی او د بایومتریک کومې مسؤول یم زه. دلته درته وایي حکمل صاحب محترم چې د ورځې په جریان کې به څومره هیوادوال راځي ترڅو دوی بایومتریک شي او پاسپورت واخلي. نو د ورځې په جریان کې داسې وښیه چې د 4000 و 4500 شاخه که دلته هیوادواد راځي او کارونه یې په نظم ډول خلاصیږي او دموږ رسمیات وینئ نسبتا نور ادارو ته وختي دي. ستاسو رسمیات په څو بجو شروع کیږي؟ دموږ رسمیات چې دي په اوه نیم بجو شروع کیږي. دلته درته ووایه چې دلته هیوادوال تاسو وینئ د تیر په پرتله څه توپیرونه راغلي دي چې خپله تاسو ورته خوښ یې د یو کارمند په حیث باندې؟ نو توپیرونه خو یې دا دی چې اوس وینه د مریضانو دپاره موږ ځان ته یوه هغه پاله کړې ده، بی په بایومتریک دستګاه ویدي او د کارونه په ډېر چټکۍ سره خلاصوي انشاءالله په ډېر ښه ډول باندې، او د قامې ورسوک چې قامه ولري ویني د قامې د مراجعینو کارونه هم په ځانګړي ډول باندې خلاصیږي او د هغوی لپاره هم په سپین عریضه باندې مریضانو دپاره هم په سپین عریضه باندې کار کیږي او نسبتا د پخوا وخته دومره اسانتیا رامنځته شوې ده چې یو څوک نن ثبت نام وکړه سبا ته حتما د نوبت رسیږي. تر ټولو تیزترین پاسپورت چې ورکړل شوی دی هغه به څومره وخت کې وي؟ نو دا سوخه هغه څوک چې مثلا ډیر شاد ضرورت ولري پاسپورت او مریضان وي او یا د قامې هغه وینو د یو ورځ به جریان کې پاسپورت ورته ورکولی شي. د بایومتریک په شعبه کې بیا دغه د بایومتریک خپله شعبه په څو برخو باندې ویشل شوي دي چې هغه کومې برخې دي؟ خود د بایومتریک شعبه ده چې دا د درې بخشونه لري. یو به د سټیکرو بخش دی چې په هغو کې موږ هغه عریضه چې مثلا په سپین عریضه باندې موږ احکام ورکول کېږي که مقام طرفه عدالته موږ چې کوو د جعل تصویر په خاطر د هغو مخه موږ نیول یا په دې اساس باندې
ادویان بخشش دی دادی بی بخش دی اگر کسان چه مثلا پاسپورت ولاری یا جرمی سابقه ولاری غدل تمالی میگی ادویان بخش بایومتریک دی چه چوک مثلا نو پاسپورت اخلی او بایومتریک به خانه پاسپورت پنه لاری نو بایومتریک دی بخش کار نه دلتا ایرا کیگی دلتا دی نور برخ کارون سر دول سر واندی الحمدلله ډیر ښه روان دي په نظام ډول باندې روان دي کوم مشکل نشته ده چې داسې خاص مشکل کور مدان خیر مننه خیر سلام دی ونه مثبت مثبت روان پر مخت گنا دا وطن کارونا دا وطن اور بلکی اگ دو هر رنگ گلونا دا قدرمن او درنو لیدون کو بیا هم خرغلاست د ښار هندار خبرونه تاسو د پاسپورت ل ریاست څخه د ښار هندار خبرونه ګورئ زما سره پسند کې د ډیټا عمومي مدیر ناستی مدیر صاحب محترم کلیدون کو ته په خپل ژبه ځان اورو پیژنئ السلام علیکم مننه هر کله راشه نوم انجینر محب الله دی د پاسپورت عمومي ریاست د ډیټا مدیر په صفت دنده ترسره کوم مدیر صاحب محترم څنګه دی ژوند چاره او کارونه څنګه روان دي الحمدلله د ژوند چاره ښه روان دي کارونه هم الحمدلله ښه په سرعت او په ښه دقت باندې روان دي ډیر ښه انجینر صاحب محترم درته وایي چې دلته عملا تاسو دنده مخته وړئ او د هیوادوالو ګڼه ګوڼه وینئ راضي او کارونه اخلاصي څومره خوشحاله او خوښ وي چې دا دنده مخته وړئ خوشحاله ای الحمدلله د خپل کار نم راضی او الله تعالی دې موږ ناراضی شي نو الحمدلله د خپل کار نم راضی او هیوادوالم چې وینو ډیر خوشاله کیږي کورونه په ښه سرعت او په دقت باندې مختزی ډیر ښه همدې برخې ته راځو مدیر صاحب محترم چې دغه خپل په ټوله کې د ډیټا څه ته وایي چې د ډیټا برخه ډیره هیوادوال وي چې د ډیټا کومه برخه ده نو دو ته راځو چې د ډیټا څه ته وایي د ډیټا شعبه عموما په دوه برخو ویشل کیږي چې یو فعال او غیر فعال او دا برخه په هغو متقاضیانو پورې اړه لري چې دوی مخکې پاسپورت درلود او دا سیستم د پاسپورت د غیر فعالولو یا لغوه کولو لپاره په کار وړل کیږي که درته ووایې چې یو کس غواړي پاسپورت واخلي او دلته راشي هغه باید یو متقاضي باید کومې کړنې په نظر کې ونیسي هغه متقاضیان باید د ثبت معلومات په برخه کې چې مراد کړي هغه نقاط چې مراد کړي د هغو متقاضي شخصي حضور لازمي دی د تابعیت اصل تذکره ضروری ده باید ورسره وي او که چیرته کاغذي تذکره ولري د هغو کاغذي تذکره تایید د ثبت احوال نفوس د مرکز څخه باید دی ولري او بل که چیرته مثال دی په خانه پاسپورت ولري د هغې پاسپورت وړاندې کول اړین دي او د پاسپورت لپاره به څلور پر څلورو کې دی عکس ولري او بل بانکی رسید د بانکی رسید باید اصلي کاپي دلته موږ ته وړاندې کړو هغه ماشومان چې دی د پاسپورت ترلاسه کولو لپاره مراجعه کوي چې د دوی عمر د اتلسو کلونو څخه کم وي د هغوی شرعي سرپرست لکه پلار، ورور، کاکا، بابا یا د مور نکاحت دغه ضرور دی او دغه باید ورسره وي او هغه ماشومان چې دی زیږون کارت د ثبت احوال نفوس لخوا ورته صادر شوی وي هغه هم لازمي دی باید ورسره وي او په پای کې متقاضیان باید خپل ثبت شوي معلومات ته تسمه کتنه وکړي د هغه رسید یا سلیپ په مرسته چې د موږ د ثبت د معلومات ثبت کارمند لخوا ورته دی ته توضیح شوی وي او ورکول کیږي د هغه دی باید سمه کتنه وکړي انجینر صاحب ډېر په زړه پورې معلومات ورکړه اوس که درته ووایي چې هغه کسان چې مریضان لري ستونزې لري یو ضروري کاری وي د هغې کار به څه ډول سره مخته ځي د هغو مریضانو دپاره یا د سپینګریو دپاره یا هغه مسافرو دپاره چې د دوی وخت کم وي د دوغوی دپاره موږ دغه شعبه ورته کې مراجعین کارمندان ورته مشخص کړي دي تقریبا لس کارمندان دي موږ د دوی په خدمت کې دي چې هغه مریض یا په ویلچر کې وي دي موږ کارمند ورځي دغه شست خلی او هغه نور سپینګیری چې وي چې وزردان شي دغه کار په ډیر ښه سرعت او په دقت باندې ترسره کیږي ډیر ښه انجینر صاحب محترم ډیره مننه چې موږ ته د وخت راکړو که کوم پیغام هیوادوالو ته لیدونکو ته لرې کمره د خدمت کړه مننه علامه قدر وکړه علامه عزت وکړه خوشاله یم چې د خپل هیوادوال وینم او خپل هیواد کې خدمت کوم ډیره مننه قدر مشي کارونه د وطن قربل کې اګ دو هر رنگ ګلونه ده
قدرمن لیدونکو اوس هغه برخه تراغلی یو چې عاجل برخدا او پاسپورت په ژر شکل سره ورکول کی. السلام علیکم جی سم. وعلیکم السلام. تاسو نوم جی سم؟ منم یوسف سیف الله جان. ډیر ښه. کوم ځای نه راغلی جی سم؟ زخر راغلی د شهرن نه د ورګون نه. ولس ولی ورګون. ډیر ښه. ورګون ولس ولی نه راغلی. دره ته وای جی سم چې کارونه دې په څومره وخت کې پایل کړل تر دې د مدره ورسې؟ نه مش الحمدلله ښه کار روان دی او ښه مضبوط کار روان دی او زر خلاصوي. دره ته وای جی سم محترم چې څو وخت پاسپورت ته نوم لیکنه وکړو څو وخت دې څو وخت به واخلي؟ ما ته داس ویلې دي چې سي درکوي ګیز راغلم سر باندې. ډیر ښه. سهار راغلی اوس پاسپورت اخلي؟ دا ستاسو د پزله کې وښینن به واخلې؟ نه خدای مزل کې نه خو موږ دوه مطلب پاسپورت کې مشکلات نه و. مطلب خو مشکلات کرا غ بیا الحمدلله دغه کوم خالق چې لاګیا دی موظفه د ولادې دغه شک او شش سو ک ته وې چې وسی در کوي. ډیر کې وسی اخلي نه؟ او ډیر کې نور ته بیا یو د هیوان فارغ شلمک. السلام علیکم ورور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تاسو نوم؟ زما نوم عبد الله دی. او زرا غلی او مچ خور ته پاسپورت جوړ کوم خور مریضه و هغه به سار رالم ما خو سپتنام نو کړه به رئیس په خاطر لاړم ډیر یو مشفق سړی دی نو قسم ورته وکړه مال خور مریضه دا عجل پاسپورت هم پکار ده. ډیر ښه. سهار راغله له اوس پاسپورت چاپیږي؟ او اوس چاپیږي او الیوم والا رئیس مریض وکړه ته مې دا غي په اساس باندې نن پاسپورت راکړ. ډیر ښه. درته وایا چې دی وځوان په صفات هغه کسان چې ستونزه لري څه ډول کارونه مخته ځي؟ څه ډول یو پروسه ده دلته؟ ما ډیر د خوشحاله احساس وکنه او ډیر زیات خوشحاله ما یو شوبې ته چې لاړ شي وګوري کنه کوم کارمن چې مریض دی یا زنانه ده یا لږ سپینګیرې دی دا هغوی ډیر ښه لحاظ کیږي قدردانی کیږي نو ډیر ښه په ښه طریقه باندې کارونه خلاصیږي او ډیر زیات خوشحاله شکر الحمدلله. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ ما سمیع الله. کوم ځای نه راغلی؟ د ننګرهار د حصارک له سوالیم. ډیر ښه. کدا راته وای ورور چې د پاسپورت د اخیستو پروسه دې څنګه وه تر دې دمه؟ یاره د پاسپورت اخیستو خو مې دې باندې واسي د مریض مې عجله و او رالم پاسپورټ رئیس سره مې وکتې هغه راته ویلې چې زه چې تا مریض عجله یې پاسپورټ امر راکړه به ډایرکټ رالم پاسپورټ وته او به میتریک مې وکړه او یو غنه روسته ګراله ملته بیا په شوبې ته کنټرول شوبې ته د پرچیره نواشه د پرچیره ترکړه وته و 2 بجو پرې به وته پاسپورت واخلې. ډیر ښه. یعنی نن د کار شروع کا او پاسپورت هم نن و نن می کار شروع کا ساره 2 بجو راغله ما د تذکره تایید می خلاص کړل او پاسپورت هم خلاصو. الحمدلله په کابل کې مدرینې سیټونه خلاص کړې دي. هر یو سیټ د 2000 مراجعینو ظرفیت لري. همدغه سیمو د انلاین سپتنام هغه تخنیکي ستونزې له منځه وړي دي سپخې درلودلې اوس یو عادي ساده حالت راغلی ده. یو څوک کولی شي چې نن سپتنام کې یو سبا د پاسپورت د راتګ نیټه ورته مشخصه کړي په هماغه ورځ هماغه محل ویش باندې د خپل نیټه مشخصېږي. د مریضانو لپاره موږ فوق العاده خدمات کوو. هغه مریض که ډیر زوبل وي راتګ یې په ریاست ته نه وي موږ یو سیار ټیم لرو کاری ټیم هغه ځي هماغه شفاخانې ته بایومتریک کوي راځي هلته کارونو ته مراحل کوي او که مریض در اوړلو وي هلته مو صحت بخش بیل ده مریض راځي هماغه ته بایومتریک ورولو ټیم ورځي کارونه یې خلاصوي نور داخله ځي خپل زموږ کاري ټیم ټول کارونه ورته مراحل کوي. د فساد په وړاندې خو رهبري ژمنه داسې مبارزه یې کړې ده او عملاً ثابته شوې هم ده. مراجعین تاسو ولیدل چې څومره بغیر له تکلیفه راغله خپل پاسپورټونه یې واخیستل. د پاسپورټ ریاست کې الحمدلله هېڅ فساد نشته او نه رهبري دې ته اجازه ورکوي څوک فساد وکړي. قدرمن او درانو لیدونکو خدای دې وکړي چې ته ښار هندار خبرونه مخ وخه شوی وي او زه پوهیم چې خوښه شوی په دې ده چې د هیواد د آبادۍ انځور و د هیواد د پرمختګ انځور و د هیوادوالو خوښي وه چې د پاسپورت په ریاست کې څومره بدلونونه راغلي څومره پرمختګونه راغلي. یو شخص سهار کولی شي نوملیکنه وکړي غرمې ته پاسپورت واخلي یو مریض کولی شي څومره خدمتونه یې کېږي او د یو مریض څومره احترام کېږي. درنو لیدونکو دا زمونږ د دې اونۍ د ښار هندارې خپرونه چې د پاسپورت ریاست څخه مو تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې ښار هندارې مو په پاک رب سپارم. ښه وخت او ښې چارې ولرئ.